جنوب مجد سب ما در شروع این که آیا امید برای سر و گفتگو و چی وجود یعنی در کشمو چیست ببینید از یک جانب حکومت میگه کسایی که شرط میمانند کتش گپ نمیزنیم کسایی که جنگ میکنن کتش گپ نمیزنیم مذاکره نمیکنیم خود طالب ها خود جنگ میکنن شرایط هم دارن از طرف دیگه طالبان میگه که تا که خارجی ها اینجا باشن ما اصلا نمی کنیم. جنگ ادامه میتیم و مقامات امریکایی هر روز اعلان میکنن که تعداد اساکر خود اضافه میکنن اردوی افغانستان نمیتونن ناتو هم دیگه میه، امریکایی هم دیگه میه دیگه دی حالت امید برسول و گفتگو کامیابی مذاکرات وجود داره نیم؟ یعنی. ببینید شرط بسیار مهمی که طالبا دارن و این شرط تا برآورده نشه به نظر من هرگز اینا از جنگ دست نمیکشن اون مسئله اعلان تاریخ خروج نیروهای خارجی از افغانستان است جناب زران سه بیات دارن در اونجا استانگزای خودش هم طور گفت, گفت برای ما امریکایا بگوین که چی وقت افغانستان میبره ما نمیگیم که شما اول براین بعد از اون باز ما سلام میکنیم ما میگیم شما تاریخ تعیین کنید. بگوین که کنی وقت ما میبره امروز صبح ما شنیدم که واشنگتن پست یک مقاله نشته کرده وزیر کسی که احتمالاً وزیر دفاع آینده آمریکا خواهد بود در دوره حکومت بعدی و آدم میگه که ما در افغانستان ایروای خود باید زیاد بکنیم به خاطر که چالش های دیگه در منطقه با وجود آمده گرچه اونا تروریزم میگن مگر چالش دیگه زنده شدن دوباره فدراسیون روسی است بنابراین خارجی ها از افغانستان نمیخوان برای وقتی اینا نمیبرن جنگ داما پیدا میکنه هر کسی که فکر میکنه که طالب با دولت افغانستان مذاکره کنه و در قدرت شریک شوه و یک وزارت مثلا حج و اوقاف برشان بتیم و خوشان باشن و در اینجا در کابل زندگی کنن و همین سریالا رو ببینن و گپا هر کسی که فکر میکنه اشتباه میکنه اوتر موقعیت نمه اسلام... طالب ها اسلامی نیستن مم. که چند شاخه شون و باز یک شاخه شون بیاید در اینجا یکیش در یک جای دیگه باشه این کار نمیشه در اونها اگر کسی به این فکر چند باشه هر کسی که میگه که چند شاخه شدن اون نمیشناسه نمیفهمه خبر نداره از داخل طالب ها. آخرین نفری که پیوست حسن رحمانی بود مولا حسن رحمانی مم. که باید کرد او کسی در در اون طرف نمانده او طور یک آدمی که یک چهار نفر جمع کنه بنابراین ما فکر میکنم که اگر مردم افغانستان خواهان صلح هستن پوشید دولت نگرده این دولت به خاطر جنگ ساخته شده این دولتی که ساخته شده یک دولت ضعیف دو, دو سر که در اونجا این مسئله مطرح شد که آقای کوچی گفت که شما هم به این دولت یک جای شوین آقای داودزای گفت که دولت دو سر است سر نسازین که بدتر میشه اوزا. آقای داودزای گفت که حکومت دو سر سه سر بله بدتر میشه بدتر میشه واس یعنی <applause> <applause> معنای یعرف چی است معنایش این که ای با, با این حکومت نمیشه با ای حالت نمیشه و چیزی که طالبان میگن در مورد خروج تا او تحقق پیدا نکنه سوال پیدا نمیشه او, پیدا نمیشه. او پیدا نمیشه امریکا در اینجا اهدافی که داره اه نمیبره از اینجا امریکا نمیبره تعداد ساکنشان شاید به می مقدار یا کم و بیشتر شود و دنجا هستن و طالبان میگن که تا که امریکا هستن ما می جنگیم و امریکا هم امیره که طالبان بجنگن مه. پس مردم افغانستان سال هر چطور به دست آورده می طالب. مردم افغانستان ما بحث یک بار دیگه هم کردیم مردم افغانستان واقعا اگر اگر خواستار تغییر هستن مجبور هستن یعنی یعنی حالت بر از اونها شرایط طوری مره باید خودشان فکر کنن در این مورد اما آیا این کار امکان پذیر هست یا نیست اه. ما که میبینیم در بین مردم افغانستان حتی دیگه نیست در, در, در شبکه های اجتماعی شما مراجعه کنین ببینین چقدر افکار و اندیشه ها از هم دور است شما ببینید اینا نخبه کشور هستند که در این شبکه های اجتماعی من حضور پیدا میکنن اینا میگن که باید جنگ ادامه پیدا کنه باید طالب سرکوب شود اگر سرکوب میشد در در 14 سال مشکل حل بود با تمام قدرت خود امریکا این کارو نکرد و امروز وقتی که امریکا شکست برده میگن که امریکا نخواستی کارو بکنه امریکا در این کار صداقت نداشت امریکا با تمام قوت خود آمد در افغانستان نشد پیش از روسا هم با تمام قوت خود آمدن نشد و این کار در افغانستان شرایط افغانستان قسمی است که این کار امکان پذیر نیست پس وقتی که اون نیست راه راه صلح است وقتی که یک شما از خارج میاد اینجا رئیس جمهور میسازه که اون فامیلش و خانوادهش و کلش در خارج است یا را وزیر میسازه که خانواده‌اش در خارج است از اون چی انتظار دارین او خود دردی ملت احساس نمیکنه دردی ملت کسی احساس میکنه که در اینجا هست پس با, با این شرایط ما فکر میکنیم که امید مردم این است که یک آدم خوب بیاد در راستی کار با مشکل حل کنه و او تو آدم آمریکا هرگز اجازه نمیده یعنی اول باید مردم افغانستان غم وینده اصلاح د فکر اصلاح حکومت چون. تا حکومتی به وجود بیاد افغانستان که خواهان صلح در افغانستان باشه ما دیدیم مردم ها. مردم رای دادن البته میگن که خب یک تعداد مردم رای دادن اما کسایی که آمدن رای دادن با چه قسمی حکومت رای دادن خودش نشان میده که ما چقدر با وجود همه قدر دعوایی که داریم ما ما چقدر میفهمیم چقدر در مسائل سیاسی میفهمیم یک نفر میاد یک در یک روزنامه گمنام یک چیز در بارش نوشته شده و او را مطرح میکنند که این ای نرخ همه آدم است یک روزنامه که هیچ کس نمیفهمه که در کجا چاپ شده و او آدم می سر ملت افغانستان را حاکم میسازن این رشخند زنن سر یک ملت درست. نیست زالان سبتاس و پخبل مرکو که در غصور از فیسبوک پرانه که دیر زیاد خوشبینی خود دلده چه پا که ما دا احساس کرده چه دا سولی تایراده تا خو سچ حکومت وای سچ طالبان وای نو او سچ امریکایان دلته کوي او وای نو داغه نخنحګري امریکایان وځینه طالبانو شرط دغه د نوټول خبرې خو دا پریږو او حکومت وای چې سږ جنکې مو سره خبره نکوم او سږ شرط دېغه سره خبره نکوم نو د رسوله د چټرمن څخه کیږي څنګه وکیږي احساس خوشبینه احساس چې حکومت په زیاتره مه کوم چې تاسو معلوم ده چې حکومت څنګه یو حکومت داسې حکومت څخه ولس بل اترنلری اقتصادی ملاترنری سیاسی اوټولنزم ملاترنری سیاسی یو د خټو پزدي د افغانستان په خوره باندې خدل شوې ده هر وخت سو کول شه د پز پلستونی باندې پاکه کی هغه یا امریکا یا سیم او یا هم د ولس یو وخت بیداری ګرځګیږي وایسه دواړه کتښی ده اوس ته د ټاکنو بحران د ټاکنو اعلان کید شه د بحران او د یوسفی سره کې پرتل دی نشي طالب په جګړه کې مات کی یا امریکا په اړه باندې فکر وکړي ته مېشتې د امریکایي ټاکونکو سره ورسته په دې اړه فکر وشي چې افغانستان کې بلداسي په سمبل کې خپل د 22 کمه فیصله کړی هغه دوکاله دورې دوی پرکېږي خپل سیاسي تفاهم لامل نو دا دوی دغه سي بې مسؤلیت خبره کوي چې یو ماشوم دي ارګ سره خراجګي لري وین په توګه باندې وایي چې څوک جګړه کوي موږ د غسر نه غيګون نو زلالقو جګړه کوي دوی باید تر بیل سولي تاسو ضرورت سره حصول ديغه چا سره کیږي جګړه ور سره کوي چې شرایط وړاندې کوي لغسر نه غيګي نو چې زه په جګړه کې خو ته خپل شرایط وړاندې کوي زه خپل طالبانو دي اصول تر تر اوسه پر اصول لپاره شرایط دی وړاندې کړي طالبو طالبانو شرایط کوم هغه دي اصول لپاره نو هغه دي لپاره چې زه دي خبرو تنه نوزم طالب وایي چې زه سیاسي ادریسونه لرم التماس را چیرته کیږي زه په ټولو رسپټولو باندې پټ ګرځم نو تما ته ادرس ښایل سي یو طالبو <تصال> یې سیستم دې تور لیستونه ونه باسي زه څنګه سفر وکم ته ما ته وایي زراځین کې کینو زه څنګه لړسم چینته چې ته ما ته تور لیستونه ونه باسي طالبو یې تری ما په سر باندې روپیې خيري د مې مشرانو ته سې د مې مشرانو نه سر روپی پورته نه کی خو سیاره وایي ډګر کې کوم افغان لاس په کې هو د خرڅ کړي دي نو هغه وایي چې واري دغه شرایط مته مهیا کسي زه به وروسته دا سره په سولې باندې وغه کیږي د ټول څه خبرې کوي خداګه په خو کې دمووي چې تاسو باندې عسکردلتي زولونه اوس اوس دا دا ډیر مهم باست دا مهم باست په دې باندې د طالبانو ل نظر تر ټولو نه اهم باست ځکه د طالب وجودي فلسفه په اشغال پرې تړلې ده کچېری طالبوی چې سې د امریکایانو سره پرتله دی نو سې دوی په نظامی حضور لري کوین لري خبري کومه دوی د جګړې ټوله ټوله فلسفه د العالم زې یو دوی هم دوی د قرباني ورکړې تکلیفونه بسلې ده د مبارزې به احمد کیږي دریم دسی دوی به نشي کولای ځان بیرته منسجم کی دوی لوبوه بیلله دای مجبورو مکلف دي سي اول دغه شرط په امریکای نه ومني حتی دسي یو بس راغیلته ما ورته مخطلب خبرو کې پلومړنیو رزباني سي كلا بس کې د مورته ویتنام مثال ورکه کله سي شمالي جنوبي ویتنامونه رامېست شو امریکای نو سي كلا دي سولي خبرو ته غړ کېږي د 15 کال دي دامه फायदा کړه ترڅو د غشيراي دي سولې لپاره برابرسي د 215 کال د 3 کال شپږمیاسي یو مې ساغې څومره مونږ دوی به خبرو کوو چې څومره مناسبه کوي دوی د وټلو لپاره په محلويش څخه وټاکل سي محلويش څخه موږ سولې راووه دلته اوسې په طرف امریکا هم ده کنه د څونه د طالب څوی هغه کې امریکا خو نغور چیږي د امریکا ګټه په دې کې چی نغوزی نو بخونه اومدا د چې جنگي دمادم نه بخوه بخوه دغه خبره نشته نه دغه بس د منکو طالبانو دماغ خوشبيني پسکيوه درې ډیر نه خبره ماوري لیس په مخپله پرسنوي کې دغه درې دلایل د طالب په زید باندې استعمال کړی دي د مدرسره د دلایل په کې جواب سی اول دا چې طالب ډیرو ښکارټو کوي لسی زې هلمنه غوړم دمه په ششه واسه د پنځه ولایت شپه ولایت نه غوړم ز دې ټوله افغانستان د ویره موزه په ټوله افغانستان په جغرافي کې جنگي ګم او د ټوله افغانستان په جغرافي څه تر څو مانی ترلسی کډی زنه شم کولای چې سره واخګم نو دی دا دا خبره راتسو سزه دا نه غواړم درې ماده رسمي درې زنه سر څوک یې غواړي هغه به غواړي طالب یې نه غواړي بالکل نه او ځان صاحب یوواز د هلمن دا, دا خبروم کوونې سو هلمن په مذاکرات کې ناخلی زمينه سره برابري طالبوي کوي چې ما هلمن په جګړه کې ونیو نه دا نه نه دا خپل نه دا خپل حکومت پرې مړل لري د حکومت ورته پیړي خو, خو حکومت پرې دی ورته دومدغه هدف ته پرځي او عمر اصل تیوريتيشا خبر ده چې سمه وي به هل... خريتاتي تیوري زو ومانم حکومت امریکا او طالبان په یوه اجندا باندې بیا خو نو بس ته ضرورت نهسته بیا خلاص خبر ده نو بیا خو بس ته ضرورت نهسته دا د خو دا خو منځکی بس نه ده چې حکومت د علما پرېګي امریکایان هم د خپل تلفات مني انګريزان هم د ټوله قواره باندې انګريزي لري هغه وایي اسلام د سرمایه‌ګو تاریخ لري دغه د پرامه نه د جګړې لپاره د جګړې لپاره طالب پوهیږي د همکله طالب پوهیږي ماده مال سي په شمال کې جګړه کوي د تلفات مې ورکو دي او شمال کې په غزینو کې ما جګړه کړې د سیالت ما وجود بالکل احساس کېده نه د لدی خاطر سي خپل داوه ثابت کم سي ما داوت د افغانستان جغرافي یو زمبا زغړند درې خبرې تکمیل کم دویم ډېر مهم با سي طالبانو متراکه اسره ما خوشبيني را وپاروله اول د ترضیب بس خا جګړې دامه پیدا کړي نه د ویزه ترضیته نه ممه ته هم ډیر مهمه ځدی وای چې زموږ امریکا سره غوړم په ګډه باندې افغانستان جوړکم زه دی امریکا دی حضور خلاف نه يم دی امریکا دی نظامی حضور خلاف يم کوم امریکا ما سره وای چې په هرات کې سره په کونسلی غوړم وای چې په بغلان کې کونسلی غوړم زبر زب سره وغه کې هم رازې کونسلی غوړم کوم امریکا سره کې چې د امریکا هدف د توورته غوړم دا دا باسي مونږ کهو دي امریکا د امریکا خپل اهداف آه امریکا خپل اهداف له پاکستان له الجنوبي افریقا چې لری یا فرزانوبل <سؤال> لري په باندې امریکا څخه کوي امریکا خپل <سؤال> هدف لري امریکا خپل <سؤال> هدف دی پاکستان لاره <سؤال> نه ترلاسه کوي سي د منځنۍ اسیا کې د بیرته بیا مداخله کوي سي مناسر سره تركمانستان کې لیوالتیا موجوده د ازبکستان کې لیوالتیا موجوده دي دي ترڅنګ دي ترڅنګ کې د شي امدهغه ملکی جوړک سی طالب او سرامکاري کوي طالب وو لري په ډیر وخارټکو سي امریکا به خپل توپ او ټانګو باسي دی بل کله سره ما سره یوځپوته کوي او راز سیګار کارو کو دوه خبرې نو دا غټ تغییر ده یعنی مې مال پر دی غټ بدلون وزهنی درېم ډېر مهم بس امریکا Taliban وای ا... ما اند تي د خبر شته دلیل او منطق څه ده چې امریکا د ډرنګ بریدی رېدي شي ماسره به له کلنګ افغانستان باندې کی زور سره هم کوي کوم پدې کې پدې کې غډېر مهم څه ده پدې کې امریکا د یو استمری قوت په توګه چې یو ستر رقابت کې دلته بوخت د د د د خپل د بقاو د فنا پر جنګ باندې اخته ده نو پخې کې دغه رقم شته د دې یو ډیر مهم ډیپلوماټیک بحث موجود ده سده بس ک Taliban او رښتین په دغه سي جوړتو باندې منلي نو بیا د بس د امریکانو لپاره یو غټ شینچ راغله په دې معنی باندې چې امریکایانو تداخل وکړا او امریکایان خو د وس پلس رسکرو باندې خوده په تاجکستان او ازبکستان نس ویاله دا لزر خدا سیو تمثيل ده کدی د یو حکومت تل تلری سیاغتي امریکا د غټو پسمه کې د غټو پالون کوي په د امریکا پسمه کې د غټو د زمینی برابرون کوي د امریکا د غټو سره پسمه کې خپل غټي ون غاړي امریکا خو خوشو خوشاله امریکا ت شپه تکاله و شپه تکاله د پاکستان سره په 15 شکل باندې خپل غټي پالي درسته <تصف> دا داو س حکومت طالبانو سره د سولې په نتيجه کې امریکا ته جوړي کې په افغانستان کې خدا دا وس دغه دغه بس د طالب غواړي په دې بس کې نه نوځي هملا افغانانو سره هملا افغان حکومت سره هملا امریکا سره هملا سیمې سره خو نو ډېر سره خبره ده طالب غواړي په دې بس کې امریکا سره نه نوځي چې د امریکا د اهدافو د لاسرول په خاطر امریکا سره همکاروي همکاروي خو په نظامی او شتون باید نه یعنی کوم نظامی فکر چې موجود ده هغه غدي نه اګه ان زه دا ګوره دا یو ډېر ستاسو ښه نه نه دا خبره کله سي تخپل واکي هوادي تاسو کله خپل واکي هوادي موږ که سعودي تخپل واکي د قطر تر تاسې زت له یو مخپل واکي تر ترکیه زری خپل واک خپل واک هوادو نه د نور هوادو سره په ګټه باندې د انستټیوشنलाइजيشن وي یا سټراکچرزم د ته وي یعنی د ساختارونو جوړول او یهم د اداراتو رمایسه کول غاټو سره رمایسه شوی لکه شنګهای سره رمایسه شوی دا خو دا خو د هوادو نو د استقلال دلالت ګرځي د حکومتینه ګر شيڅه کا هغه هغه حکومت نه هغه دولت نه هغه جغرافیه سیاغه درې منړې پر پروسه پاتې پر نه کړي بلکې کله په دغه شی لوې کینه نه وځي د خپل استقلال بالکل د ثبتوي ټوپ افغانستان کې یو حکومت امریکا سره دغه توافق ته ورسیږي چې د افغانستان کټه مساتل شهید امریکا کټه مساتل شي او دغه نتیجه کې منځنۍ اسیا او بلز کې څکیه هغه وکیږي دا تونې مولری هغه هغه خو بل باسته هو طالب چې څرقم هو ید لري اګه د ګکار کوي د طالب هویت ترسم دا دریم باسی ډیر مهم درې مال پر دا مخ مخه باس څنګه زیته ویلي ما دغه کوته ورته ونیو مال زه غواړم چې دغه تا تصویر پر اسنوي کې وړاندې کوم خله ستا سمته د زمينه برابر کړی طالب د 1990 تر 2001 او حتی تر 2014 پورې کوم تصویر لدنه وړاندې سو یا غنو ما سره شابه ستانګه زی نهست دي ما غو نه ګیره دوهم را وډه کوي کړی و د تر څنګ مول یانف ناس دي هغه دې منو لیک غټه او د دوی د خبره اتره ناس ته ولاړ څنګه څنګه باس خلاص کامری راغلی الجزیره او د بلاو وتر راغلی نېم ورډک سې دوی وایند د سې پکې ودرې درې منه د ډیریکشن واخیستل ما ورتویلی ملګری تاسو کې سې دغه مره بدلون راغلی دغه هغه بدلون د سی افغانان کولې سې لدی بدلون سمتاي سرم تر ازا دغه بدلون د راک محفوظي نو دیس وای سې ز نور دی واک ان هیڅار نه غوړم زه په تنازن ملي حکومت جوړول نه غوړم هرغه سوک سې افغانستان ملي ګټو ته ژمنوي هغه ک کمونیست هغه ک خلخې د ک پرچمې د کمجاهد د زور سرګه غوړم په ګډه باندې د افغانستان جوړول نه لپاره د ور لاس یو سی دا بدرون اغله خو مولوی سبغه طالب چې تا پیژنده ووسک بدرون پکره اغله خو بهله خبره تاسو چې کوم طالب پیژنده هغه تعالی بو دغه رقم یو جوړښت یو سازش ته ته ریده شي چې په سیمه کې د امریکا غټه فیصله لاله سره لکه امریکا سره کومه کوي ولا د دې خبرو خو زم ډېر تشويق کړه ما څخه پ탈یبانو کې د مور ته حاغور او غلای وی لکه چې دا دوی وایي نو بیا هم صالح ان شاء الله هر نیده د امریکایان به هم فکر وکا چې خو ما یي کوم د خپل ګټ ټول خوندیدې طالب برخې سرهمني نو په دې غواک چې سول حنکه خدای به هو غلای چې په دې باندې مختلف درس کوي را تا هو هر څه سره کوي کینه کنه د دې خبرو زغپلا د تشویق کړه زغپلا فکر کوي چې یو وخت به هم د سر راځي چې په طالبانو کې به داسه تحول را درومي زغپلا دا فکر کوم چې پ탈ېبانو کې به د څه تحول را درومي خو دا چې په ټول حکومت طالبانو کې دواره له طالباندی یو هغه طالباندی چې مردو کړه دوی چې خبرې کوي چې ما د ځخونه د خبرې تېدوما دا یو خیر خالدي او دا یې کینې تجربه یو کړې خبره سره کینې وريدي دا بم دقه سې کرونا کوي خو هغه ډاله چې کله شو کو په پلاسکې دایې کېمو د هغه کېمو د داس په خوان باندې موختادی اوا په دقت سره د دایې په نام باندې او داس کېمو د ال قائده په نام باندې چې په افغانستان کې جنگي او په سرحدات خطر منځنۍ احیا پرې بیتو دي بنو ماته ګټه سومي بنو ماته ګټه سومي چ طالب باروغه کوي امریکا سره بو جوړیږي د امریکا اهداف ته اقبیږي او داغه پوښاکه دایشم لګي ما بوژنې نو نو که طالب ما بوژنې او که دایشم ما بوژنې د افغانستان خلکو ته نو ګټه سه به نسوله چرته ده جنگ برواني کوي جنگ هو نزه په کرکه ماشه ډیر واخ به قات نشي زکه دایشه راتاګو دا ته متصودې درې مرحله لکلي وی کیند اخیغه ته وخت پیدا نشوي کیند کنه اوول مرحله خو هغه وای چې ماده چې د امریکایانو سېکنه د قرضزاد رسلیک شو apre دې کیندای چې په کوم وخت وو دویم څاپار کیندای د رئیس جمهور پاکستان ته وو او چې ډیره خوشبیا بړي چې ماده ظاهیره کړ رئیس کینداو ویلا چې ان شاء الله پاکستان ته کینې مو ګم امتیاز او د طالبان چې ماده هله هله او په نتيجه کې چې ماده چې کلام تاله بار په دې پوي شو لا چې تا دومره خوشبوري کیندیا په هغه وکر په پاکستان چې دا موږ ټول ته کیندیا دا هغه په لاس کې وه چې ولود په پاکستان نو سی بيتا ګورا نو سی بيتا ګورا نو یل تڅون له بو شوې کې ما د پڅمر زمينه باندې کیند حمله و شوې کې نه کنه د ريما مرحله ګورای چې خبره نې دي شې نې دي شې نبيای کیند مل محمد عمر مرګ کې راغی دوه د لن کالو کې نه دا پټ او شهاره یکنده د طالبانو په وخت کې د طالبانو په مابین کې ورته کې درځونه امر ماز د کړو نو کاته مخکې شو ویلا داله دل بزی هم کې رمضان تشوي اکه حقيقي وکاسې کې ما زګيري خو خو داله خوب کې رغلي زو سکنده د اخر خبره بیا کومه چې په طالبانو کې کې نه ده څه حال په دشي وی دي کې نه شابه صلح غاړي او لکه تدوی چې وای د دوی نظرونه هم تې دوام ام داس خلک به کمدو جمع غفیر وي ک اچ آب جنگ نه ونه وړي آب کې ما دو په نام دي دایش آب په نام د القائدی آب په نام د پلانې د پلانې باندي زبردا جنگ ته دوام ورکوي او دا به د امریکایانو لپاره وبانوي کینه چې مانه زمه حضور نه خلک طالباني بیا راغلل کین افغانستان اشغال کړم ماته په امریکا کې خطر دی لکه سابقه لاله بالي چې ویل بیا به خبرې کوي نو دلته کیندغه ملحابه د سروانه دا د لوبا د سروانه دا د امریکه چې وته اړتیا د طالبانو د طرف له صلح کېندغه خبرې کړي کیږي لکه د ازادي کیند او دوی خو خوش باور دي د سلویر جوانب کیند چې دلته خبرې کوي چې موسه یې کیند ان شاء الله صلح کوي کنا او کتليب کیو کی نو والته کینده بادار دوی ورته وای چې په پاکستان د طالبانو بادار ده اده مو سره خبره جورا طالب یا څوک دی طالب وایي چې به پاکستان څوک دی چې زه څنګه اندایومای کېنه پاکستان د ما ټول وخت تریکولش او په دې کې دواله غره سادي کې دي دواله په دې سادي کې دي چې پاکستان ما غاړه د لا پېدا کړې ده چې محدود امریکایانو په خواخه باندې چې ضربدي جنگ ولش <سؤال> او alternation مړو کا پکتر کې دا کا بل ځای کې دا دا چې ډاله د مسلمانانو د طالبانو غریبان بیچاره شه هغه په افغانستان باندې زړه سوځي درد ورسره راځي د افغانستان درد د ځان بولی پویګ افغانستان تباہ شو خو دا څو خچې وایي کېږي هغه څه بیا د نظر ته دروست نو خدای دا وکه کې نه شه مخ په خبره <applause> ایتا سر خلاص شوایی گیم نه <applause> دوست داشت خبری داد وانستان خلق کم واری دلی آو. او بالکل واضح که وانستان خلق کرد پیشی بسیار کوتاه یک وقت از زمان طالب ملامت استان خون وزیر خارجه بود رفت قطر دمی قطری که ما رفتیم و از اونجا که پس آمد مازش پرسان کردیم که چطور بود سفرت با جواب گفت که پشتو گفت که پسور اورکیم ما گفتم چرا از رئیس تشریفات پرسان کردم من گفتم که حاجی میگه که زپ سور ور که اون مسئله چی بود گفت ما دم سالونی که نان میخوردیم وقتی نان که میرفتیم دم یک صدای صیف موزیک بود و به همون خاطر ای بسیار از این رنگ میبرد و میگفت که ما وزیر خارجه یعنی اینطور که رفتیم ما که یک زمان سردید یک خانم پیانو میزد یک صدای بسیار بلند هم داشت پیانو مم. که ما گفتیم یک کمی صدای از پخش که مون پس مرور کیو اما طالب هم پیشتر بودن اونجا هیچ مشکل نبود این خود نشان میده که بسیار موارد یعنی برحال با یعنی طالب هایی که زالان سب تعریف کرد که میتونه با اهدافی که امریکا در اینجا داره جور بیان به یک برسن احتمال وجود داره بله منتها این مسئله رو باید در نظر گرفت مثلا قطر یک کشور بسیار کوچک است یک یک بل... یک ولایت افغانستان و یک چیز اگر در نظر بگیریم برابر هلمندم هم شاید نباشه ده اونجا نیروهای آمریکایی هم حضور دارن اما به اساس یک قرارداد حضور دارن. مردم در خانه مردم نمیدرن مردم بمبارد نمیکنن کسی مردم کار ندارن و در جای خود هستن اصلا رو کس ما در اونجا کدام آمریکایی رو ندیدیم در خود... تمام قطر ما چندین بار قطر رفتیم تا بار چشم ما به یک آمریکایی نافتاده در اونجا کدام موتر نظامی آمریکایی رو دیده باشه خب اون رقم مسائل هست در بین کشورهای اسلامی اما اینطور نیست مثل افغانستان برای که یعنی در افغانستان هم طالبا ممکن است که بالاخره به نتیجه که امریکا بناوی که در قطر حضور داشتن در افغانستان هم میتونن داشته باشن در مورد از این مسئله خوب البته در مذاکرات معلوم میشه اما شرط اولیش هم که گفتم خروج نیروهای خارجی از افغانستان است و به خاطر این مسئله اینا باید اگر ای کار نشه یعنی اگر اگر کار صورت نگیره معنی شې داست کې نشکست خورم بسیار زما تشکر ډیر زياتب مننه کومه سلام تاسو ګرانه لدوونکو تاسو نه من تروس پور موږ سره وای راتلونکي واسه په پردس پورو الله مونس